Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my YouTube channel again. This is Syed Fallarab, Master of Computer Science. نن ویډیو کې بس تاسو ته خیمه هم تاسو په دې موبایلو کې داسې یو فیچر موجود دی چې تاسو ته بالکل د هغې پته نشته او هغه ستاسو ډېر زیات کارونه اسانولی شي. صرف 2-3 منټو کې تاسو ته زه ښیم. باندې تاسو ټرانسلیشن کولی شئ، په هغې باندې تاسو شاپینګ کولی شئ، په هغې باندې تاسو د څیزانو پرایس معلومولی شئ، قیمت معلومولی شئ، تاسو په هغې باندې هر څیز کولی شئ. خاص کر سټوډنټانو دپاره او د داسې خلکو دپاره چې هغه پړاول نشي کولی، یو څیز ریډ کولی نشي، انګلیش باندې نه پوهېږي، اردو باندې نه پوهېږي، هغې دپاره دې څیز کې ډېره زیاته فایده ده. زیات داسې زموږ سټوډنټ فرینډز هغې نه نه دي خبر، بلکې هغه شیز فالو کوي، انشاءالله ډېره زیاته فایده به درته وشي. او د دې کیمرې تاسو ته زه فنکشن ښیم، تاسو په دې باندې د څیز پرایس معلومولی شي چې دا څیز په څو دی. فرض کا یو انګلیش لیټر راغی، هغې باندې ته نه پوهېږي، صرف ورته داسې کیمره ونیسه، هغه به تا ته اردو ته هم ټرانسلیټ کوي، اردو ته به یې مړی کوم ژبې ته چې ته وې هغې باندې تاسو ته هغه ټرانسلیټ کوي. په هغې باندې تاسو شاپینګ هم کولی شئ، په هغې باندې تاسو پلیس هم معلومولی شئ. صرف 2 منټو دپاره تاسو دا چک کوئ، انشاءالله ډېره زیاته فایده به ته وشي. د هر چا موبایل کې هغه موجود ده، خو موږ د هغې نه یو خبر. دې کې دا فنکشن هم موجود دی که فرض کړئ چې ته بار کوډ وي په یو څیز باندې، هغه هم ریډ کولی شي. نو راځئ چې وګورو موبایل سکرین باندې. دې موبایل کې ما سره موجود ده دا کیمره. دا به تاسو ووایئ اوپن به کې داسې ګوګل ساین هم دی ورسره، وایس وال هم دی، دا به تاسو اوپن کوئ. دا تاسو به انټرنیټ سره کنیکټډ یې. ټیکس سرچ، ہوم ورک، دا ټرانسلیټ، ټیکس څومره چې دي یو یو به یې پلی کوو انشاءالله. ټرانسلیټ مطلب دا دی چې ته یو څیز ټرانسلیټ کوې، خو ورډ ټرانسلیشن دی، سنټنسز هم کوي، خو ورډ ټرانسلیشن هم کولی شي. لکه ګوره دا اوس موږ سره کارډ دی، ملک امجد دی، موږ سره ټرانسلیټ کړه، الله کا انچارج دغه دی، بیا یې ټرانسلیټ کړه. دې کې تاسو دا لینګویجز هم چینج کولی شئ، برنه تاسو لینګویجز ګورئ، دا هم تاسو چینج کولی شئ. څنګه کوو؟ د ټیکس باره کې به تاسې کوو، دا موږ سره ټیکس کاپي کوي، مطلب یو ګایډ یو کتاب کې ډېر زیات لیکلي او هغه کاپي کوي. مطلب ګورئ دې ته، دا اوس ما سره یو کتاب دی، بک دی، او هغې کې ما سره ټیکس دی، زه غواړم چې دا بل چا ته سینډ کړم، نو پکچر نه ټیکشول مطلب ټیکس هغه ته سینډ کړم. دا ما سره ټول ټیکس شو. بیا دلته باندې سلیکټ آل وهئ، یا لږ وهئ، ستا خوښه ده. سلیکټ آل بیا زه سلیکټ آل ووهمه. سلیکټ آل نه بعد زه بیا دا ټیکس کاپي کړمه. کاپي شو ما سره، دا بیا بل ځای کې میسیج یا فیسبوک یا واټس اپ هر څه باندې ته بل ته سینډ کولی شي. بل دریم نمبر چې کوم دی سرچ. سرچ څه شی دی؟ سرچ اصل کې هر څیز تا ته سرچ کولی شي چې دا څه شی دی، دا څونه پرایس دی، د هغې باره کې څه انفارمیشن دی هغه به تا ته درکوي. فرض کړه دا ګلاسز دي، سن ګلاسز دي، دا سرچ کومه، یو خو دا وایي چې ما سره دا ګلاسز دي، یو ځای کې وایي چې $42 دي، بل ځای کې $68 دي، آی ډونټ نو، بټ څومره هم چې دي خو دونه تا ته صرف هغه ویژول میچز درکوي چې تا ته سره ګلاسز دي او دونه ډالرز پورې دا کیږي. څه متعلق د هغې چې څونه انفارمیشن وي، څه پاسبل وي، هغه تاسو ته وایي. بل دې نه بعد چې کوم دی د سرچ نه بعد ہوم ورک دی. ہوم ورک کې به تاسو څه کوئ؟ ہوم ورک کې دا صرف خاص کر د فیمیلز دپاره دی. لیکلی چې هاو ټو میک ټي، کوېسچن به وکړي د ګوګل نه، دا به سرچ کې تا ته به د چایو پخولو طریقه وښیي. لاندې دا تا سره مختلف قسمه طریقې تا سره راغلي. هاو ټو میک ټي، کویک سیمپل ټي، مطلب انډین هر څنګه ته کوېسچن د ګوګل نه بای دس کیمرا کولی شي. دې کیمرې په ذریعه ته هر قسم کوېسچن د ګوګل نه کولی شي د ہوم ورک حوالې سره. یا هاو ټو واش د کلاث، داسې هم کوېسچن هم ته کولی شي. نه بعد چې کوم دی شاپینګ دی. شاپینګ طرف ته راشو. شاپینګ کې تاسو شي د شاپینګ حوالې سره څومره انفارمیشن چې یو څیز کې وي ټول به دا تا ته ښایي. شاپینګ بلکې دې کې بار کوډ مونږ ریډ کوو، هر پروډکټ باندې بار کوډ وي هغه مونږ ریډ کوو. ما سره خو نور داسې نشته، خو ګورم وینډوز 7 ما سره موجوده ده، او وینډوز 7 چې کومه ده لکه لاندې کې چې ټیک ا فوټو آف پروډکټس او بار کوډ، نو وینډوز 7 ما سره یو سی ډي شته، سوري فار ویټینګ، زه رالم هغې کې ګورم دا دې کې موږ سره دا بار کوډ شته دی چې موږ سره دا په څو باندې کېږي. شاپینګ چې کله هم تاسو کوئ دا به تاسو بار کوډ ریډ کوئ، کې به تاسو ته ووایي چې یاره دا په $3 ده یا $8 ده. بالکل ډیفینیټلی که تاسو ته پاکستاني روپیز ته واړوئ نو موږ سره په $3 کې دا بالکل ملاویږي. داسې نور قسمه څومره پروډکټس که تاسو والې هغې بار کوډ تاسو ریډ کولی شئ. په دې نه بعد چې کوم دی پلیس دی. پلیس کې به تاسو کوئ، فرض که تاسو وایئ چې دې ځي په شان بل ځای چېرته شته، ایکزیسټ کوي که نه کوي. چېرته باغ شو، خو زه خو کمره کې، ما سره خو صرف کمره کې صرف خپل یو بیډ روم، زه به دا ووایم چې دې په شان بیډ بل ځای کې شته که نشته، بیډ روم یا بیډ، نو مالې سجیشن راکړه. بالکل شته دی، داسې بیډ روم نورو خلکو هم ځان ته دغه کړي دي، نو دغسې انفارمیشن دې کې موجود وي. د پلیس